درد سوی بل د جدای علمیه ستوای ها سوکتی زمنګ نه تاسو کړی چې شپه ستوای او بالکل نو پختای لندونه درنا پزیلت تیار خبر ده پدې راس چې دی وستوای د تا پوړی محتاجی سوی خلق نه دی خبر سوک دی اتر نه تاسو کړی چې خپه ستوای سلامونه ملګرو ستړي مشي حکیم سید اوتار لراغلی یو دلته کې میا خان سنگاوتا او شیرونه نیوی ته ریکارډ کو خو تاسو راته دا وای چې تاسو د کم کم زاینه زمنګا پروګرام ګورئ نو موږ ته کامنٹ کیو لیکي مننه خان مننه درمان لال تاسو او د ټولو مینوال سمره مینوال چې موږ ګوري او خوخی د ټولو یو جهان مننه کوم او بس تاسو په وختنه به مینوال ته دغه سو شیرونه دالیک منوی چې شاد کده خوارانو په کې حال بدل شو مونږ به یقین وکړو چې کال بدل شي او مخ کې نوکر اوس ملازم یادیږي جواب یې هغه دی خو سوال بدل شي ډیر خراب اوس ته مطلب یارانې خلق ستایي پر خاد استاد عشق مثال بدل شي بیا وایې دا مننه چې اوس ته مطلب یارانې خلق ستایي پر حاد استاد عشق مثال بدل شو او دغه سو شیرونه نور نوي چې کله کله په تمامه دنیا خور شي ازمه کله کله په تمامه دنیا خور شي او کله کله مې د هر چا نه زړه تور شي او کله کله په سنگل د یارو د شمه او کله کله راته ناسته د یارو ور شي او کله کله به پردي را نظارېږي او کله کله به دښمن راته خپل ور شي ډېر ښه دی یار او کله کله په ړندو سترګو لیدل کړم کله کله مې خروغ نظر شم کور شي او کله کله په یو طرح خوشحالېږم او کله کله خپل جنون راته پیغور شي ډېر ښه دی یار ارشاد او دغه سو شیرونه نور به تړالی کړمه چې د مینې په دریاب کې ډوبېدو له به څوک نه وي ښایست په بلا ډېر وي خو کتو له به څوک او زما په غم به ټول خلق خپه خپه ښکارېږي خو ما پسې په چغو جوړېدو له به څوک نه وي او مونږ هسې په مانځه کې د سپرلو سوالونه وکړل ګلونه په اوربل کې ښودو له به څوک نه وي او منم چې مستانه ملا به بیا مسلې چیړي خو منصور غونتې په دار باندې ختوله به څوک نه وي او اوتره د رباب په زیرو بم کې به ښکارېږم غزل به مې ویل شي اورېدو له به څوک نه وي ډېر ښه دی یار او دغه سو شیرونه نور چې کم چې دردمن وي هغه زړونه به ترې ښه خبرېږي او بې درده زړونه د دردمندو په حال څه خبرېږي او منصوره دې خلکو د حق په اواز ځان کوڼ کړی ستا په نارو خو به د هغې جهان مړه خبرېږي او دلته د لوبو سامانونه دوباره مه راوړه او د کونډو چم دی بیا به جاړي چې واړه خبرېږي مننه چې دلته د لوبو سامانونه دوباره مه راوړه او د کونډو چم دی بیا به جاړي چې واړه خبرېږي او څومره بدبخت دي په نه خبره یو بل وجني د ژوند په قدر به مې کله پښتانه خبرېږي او تا که په خپله ژبه لږ غونتې کابو راوسته زما د خولې نه به اوتره هیڅوک نه خبرېږي او دغه سو شیرونه به تا نور ډالۍ کړمه چې ستاسو په کوڅو کې د خپو پلونه به مې پاتې شي ستاسو په کوڅو کې د خپو پلونه به مې پاتې شي او زه به ترېنه لاړ شم خو یادونه به مې پاتې شي او بیا ورته زما په سترګو ګوره که د یاد شم او زوړن هر دیوال ته تصویرونه به مې پاتې شي او لږ څه ته مې پرېږده مرګه دومره زر مې موج نه او زړه کې ډېر نیمګړي ارمانونه به مې پاتې شي او دغه سرمایه مې د اوتر جنون له ډېره ده او خیر دی که زه مړ شم خو شیرونه به مې پاتې شي ډېر ښه دی یار او د دغه
څو شیرنه به د اعظم په غوښتنه باندې چې خدای خبر بیا به مې دیدن له آشنا کله راځي او چې دومره زر رانه واپس ځي نو بیا څله راځي او چې په مینت درته ویم راشه نو وای نه درځم چې بې مینته دې زړه وغواړي په خپله راځي او ماله چې زنه د ململو په کپړه وتړي ستا به یقین شي تپوس له به مې هله راځي او چې پښتنو له مې کورونه او دیوالونه اوس یې د نوخار سینده ته ورانی له د کابله راځي او چې خپل جنون ورباندې رنګ په رنګ چلونه وکړي داسې ښکارېږي چې اوتر له به چله راځي ډېر ښه دی دغه څو شعرونه نور چې په دې بانو مې مسافر بچې خبر له راځي کله په سوال د چا واده کله اختر له راځي او خدای زما د مسافر بچي بداب رخوه چې پټې سترګې جوبل جوبل به خپل در له راځي او په بله خاوره څوک ټوپک او توره نه راخلي خوار یو ظالم د پښتنو وطن ته شر له راځي ډېر ښه دی یار او دغه متل د زمانو نه په پښتو کې شوی کاڼې چې ځي ځینو اکثر د یتیم سر له راځي او تره زه خو دې جنون ته فکر وړی یم کله په سوات کې اوسي او کله پېښور له راځي او دغه څو نور نوي شعرونه چې په چا په ګرمو بسترو کې په مزه تېره شي په چا خوارانو په څادر کې ټوله شپه تېره شي بیا ووایه دا مننه چې په چا په ګرمو بسترو کې په مزه تېره شي او په چا خوارانو په څادر کې ټوله شپه تېره شي او د قسمت جنگ دی زندگی په عقل فکر نه ده چا باندې حد نه سیوا بده په چا خطیره شي او ته بیا د خپل ژوندي ارمان ډولۍ ته تمبل وهه خو چې زما د مړه ارمان دا جنازه تېره شي بیا ووایه دا شعر نه چې ته بیا د خپل ژوندي ارمان ډولۍ ته تمبل وهه خو چې زما د مړه ارمان دا جنازه تېره شي او ستا د ناسا په تلو راتلو به درته څه وایمه خو د زړه په کور باندې مې سمه زلزله تېره شي او بیا که په بل موسم کې سواد ته راشي څه پکوي یاره چې اوس ته نه د واورو نظاره تېره شي ډېر ښه دی یار او څه ناسه خیال به پورې خامخا او ترن ښه دي چې په جنون مې د رنګونو قافله تېره شي ډېر ښه دی یاره حد دې کړی دی یاره او تره پرګه د تنې یاد دي صبر وکړې نیو لګلې دي د خپلې د خپلې تبې دا ضرور پیری پی وای او دا د رامې سټارټري زاهر شاه او او دا پکې پیارا ولا مې دا ګورې کټ کړو کړې دا نه نه دا وکه کټ کوم مړه پیغام شته ولې هرېګې شیرونه ولا خاجو شیر نور ولا یو سیزم مشه